बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी ज़िदनी इल्मा नन मन बिया द क्लास 9 मैथमेटिक्स चैप्टर नंबर 1 के लास्ट एक्सरसाइज कम की रिव्यू दे आगे न यो दो क्वेश्चन पाते शो दिया मन को दे सर मन दा चैप्टर कंप्लीट शी पदे की क्वेश्चन नंबर 1 मन कड़ो कम चीज मन सर एमसीक्यूज उस पदे की दो क्वेश्चन को 2 3 4 और गालिबन 5 पूरी क्वेश्चन पदे की दादी दा mun राखल लो फाइंड x and y दा दो मैट्रिसेस मन राखली او دا دوانه میټریس سری په مس کې ول ایکوال ساين کړی دی مطلب دا ایکوال زموږ سری میټریسز دي نو کچری دا دوانه میټریسونه ایکوالي کنه نو په دې کې x استعمال شي په دې لاونې ګور دا لاونې سره x - 1 دی او دلته کې لاندې په دویمه رو کې لاونې الیمنت سره y + 3 دی دا مو ته چې دا x او y چې کوم دلته کې استعمال شي د دې ویریو وسای کچری دا دوه میټریس زموږ سره دا ایکوالي چې ایکوال شي خو موږ ته قصه اسانه شو کنه موږ ولې چې دوه میټریسونه حالو ایکوال چې داغه کریسپانډینګ الیمنت صحیح یو شانی کریسپانډینګ مطلب څه مطلب د فرست رو د الیمنتس د فرست رو د الیمنتس برابر او سیکنډ د سیکنډ برابر یا لاونه کالم به دراونی کلام برابر یو یا اسانه خبره لاونه ټکه لاونی برابر دویم دریم دسه صحیح شو وګورئ موږ وګورئ دا موږ سره لاونه دا فرست رو دا فرست رو سره دا لاونه الیمنت دی نو دا موږ کمپیر کوو چې سره د دې دویم چې کوم سره د هغه میټریکس دی د دې د فرست الیمنت سره دلته دا فرست الیمنت به د فرست الیمنت ایکوالي ولې دوی دا میټریکس سره خپل کې ایکوال دی چې دا ایکوالي د فرست الیمنت به د فرست برابري سیکنډ به د سیکنډ تھرډ به د تھرډ فور به د فور دا ډیپینګ برابري نو دلته فرست الیمنت سره غلې ګور x - 1 دا غلې نو دا به ایکوال د چا شي د دې د لاونی الیمنت سره غلې 0 راغلې نو ګور دا x مو سره راغی او دا 1 دا پورې بوزه دا به ساده سوال شو ون چې پورلا شي دا سره شي +1 بشي او دا د یوز ته اټ کې نوم تقدیر راځي دا x ډایرکټ ویل راوځي دا رنګ ته دا وای ګور وای زموږ کوم ځای موجود دی دا زموږ سره په سیکنډ رو کې موجود دی نو د سیکنډ رو لاونه الیمنت سره y + 3 دی څه شی دی y + 3 نو دا به کمپیر شي د دې دویم میټریکس د سیکنډ رو د لاونی الیمنت سره ځکه دا سره دا د سیکنډ رو لاونه الیمنت نو دا به ټیک کمپیر کیږي چا سره د سیکنډ رو اف د فرست الیمنت اف د سیکنډ میټریکس سره نو دا ځواب هم ایکوال من کنسیډر کو نو دلته دا بچا ایکوال شي د دې -2 به ایکوال شي دا -2 نو y په خپل ځای راغی ګور پور سره غل -2 او دا 3 پسې پورې بوزي چې کله 3 = پور له ساين چینج کی دا بسره شي -3 بشي ځکه دی خو پلس او پورې مایا شو نو د دې -2 او -3 دا ډول سیم ساين دي دا اډ کی دغه بسره شي -5 نو دا زموږ سره دا y ویلو وروته دومره ته چې د x او y ویلو معلومه کړه چې دا ډول میټریکس زموږ سره صحیح ایکوال دي x ویلو سره لا 1 نه لا او د y سره لا -5 رااله ٹھیک شو ها اوس په دې کې بل یو ورکوټ کوېشن موږ ته راکړل third number یو دوه میټریکس راکړلی وای find the product if possible so find the product if possible خو میټریکس راغلی دا راغلی 1 دی -5 دی او 3 دی دا یو کالم میټریکس دی او دا ملټیپلای کول واسه د 2/3 میټریکس سره چا سره -6 دی 5 دی او 8 دی او سیکنډ رو کې سری 0 دی 4 دی او -1 دی دی وای دا دوه میټریکس سری دا ملټیپلای کول غواړي څه کول غواړي ملټیپلای کول غواړي مې ته فایند د پروډکټ معلوم کا او پروډکټ څه معلوم کو اف پاسیبل کې چې دا پروډکټ زموږ سره صحیح دا پاسیبل ځکه موږ تر مخ کوو کنه چې ګوره هر میټریکس ډبل میټریکس سره نشي ملټیپلای کېږي دا پر موږ مخکې رولز ورکړي کنه رولز چې کله زموږ سره یو میټریکس بل ډبل میټریکس ملټیپلای کوو نو موږ د لاونی میټریکس کوم دی د کالمونو شمار کو دي کالمونو سودي دا ګوري کالمونه ظاهر خبره ده کې یو کالم دی نو کالمونو به سودي 1 دی او د دویم چې کوم چا څه ملټیپلای کوو د سیکنډ میټریکس دا به روغان شمار کو په دې کې ورو دا راغلا یو ورو په کې دا راغلا نو په دې کې موږ سره رو سون رالو په دې کې رو 2 رالو اوس که تو ګورې موږ سره غلې دا کالم او روغان موږ سره برابر دي په دې کیس کې نو کالمونو سودي 1 دی روغان سودي 2 دی نو 1 2 برابري ډیفینټلی نه برابر 1 2 ته برابري نو کدا چې موږ دا کنډیشن کوالیفای کوو چې کله موږ ماډیفیکیشن کوو د لاونی میټرس په کالمونو کاونټ کو د نیکسټ میټرس په روغان کاونټ کو دا دواړه به وګورو دا دواړه سیم رالو نو دو پروډکټ به کې دی شي کو پروډکټ کو ملټیپلای کو وای او چې دا مختلف رالو دو پروډکټ نه کیږي نو دې موږ سوې کو د ډایرکټ موږ په دې روز معلوم کو چې دا دواړه چې ګمتي کړه دا ناٹ پاسیبل دي صحیح ناٹ پاسیبل شوی یا د سیمه کې چې د پروډکټ از امپاسیبل دا امپاسیبل د پروډکټ نه کیږي او سره موږ تاسو کې چې ولې نه کیږي چې موږ سره لاجیک چې موږ وایو چې دا رولز موږ نه سټیسفای کوي رولز چې دا اونلی کالم بسې دا اونلی میټرس په کالمونو شمار کو د دویم چې کوم دی دا روغان شمار کو چې دا موږ شمار کو دی اونلی رو کالمونو سورالو یو راغی په دې دویم میټرس کې روغان شمار کو سورالو دورالو یو دوه برابر نه کړه چې روز کو سټیسفای نه کړو موږ وایو دا ملټیپلای کېده نشي ټیک شو د ډایرکټ په نټ پاسیبل خبره خاطر ها دین سکرین شاٹ اصل غواړي جواب دی کنه چې مخکې نیکسټ کوېسچن ته
دا زموږ سره کوېسچن نمبر 2 او 3 وشو. بس په دې کې مزید یو دوه کوېسچنې نور دي نو دې سره دا چپټر بیا وایند اپ شي. کوېسچن نمبر 2 او 3 وشو. اوس کوېسچن نمبر 4 ته ځو. کوېسچن نمبر 4 موږ راکړی دی سو وی فایند د انورس اف د میټرکس A. میټرکس A راکړل دا یو A میټرکس دی. دې کې څه ایلیمنټس زموږ سره نو 6 ته -3 دی په پښتو کې دا ایلیمنټس دي او سیکنډ چې کوم دی 5 ته او -2 دی او دا وی دا A میټرکس دی. نو څه معلوم کا تو د انورس معلوم کوي په دې لپاره موږ دا ماینس د انورس وکړي. وی فایند د انورس اف د میټرکس A. دا میټرکس A د انورس معلوم کا چې انورس معلومولو موږ یو طریقه او چې موږ تاسو کو ډول بدی شي ډیټرمنټ معلومول غواړي. ډیټرمنټ به څنګه معلومیږي چې دا لا ولنه ډایګنل چې کوم دی دا ایلیمنټس ملټیپلای کړي. دا 6 ته خدا -2 دی نو پلس او ماینس شو ډایرکټ موږ کو او 6 2 سره راغی 12 راغی بیا په تاسو ماینس وري کوي او دا سیکنډ ډایګنل چې کوم دی دا ایلیمنټس ملټیپلای کړي. دا بیا پلس ته دا ماینس ته دا پلس ته نو پلس ماینس شو او سره راغی موږ سره 3 5 15 راغی یعنی -15 راغی. نو زموږ سره وته دا A ډیټرمنټ راغی دا -12 په خپل ځای راغی دا ماینس او ماینس پلس شو او 15 راغی بیا دا A ډیټرمنټ په خپل ځای راغو شو او که تاسو د پلس 15 نه 12 ورکوي نه بس راشي 3 به راشي نو د ډیټرمنټ د مسره 3 راغی. اوس ګور چې کله دا موږ دا وکړو د انورس د معلومو نو د انورس د پاره زموږ ته یو طریقه وا انورس چې دا معلومو دا فارمولا چې 1 او سب شي موږ سره د دغه میټرکس ډیټرمیننت بشي دا چې معلومه د A ډیټرمنټ او n to adjoint of that matrix مطلب د A adjoint of A بولوي. دغه یو فارمولا تاسو مخکې ذکر کړل چې تاسو کله انورس معلوموي نو دغه میز 1 او ډیټرمنټ بداغه والی او n to adjoint of that matrix کې بدامه ملټیپلای کړئ نو د فارمولا کو سویری ولګوا دا ګور انورس په خپل ځای راغی 1 او ډیټرمنټ تاسو معلوم کوی نه سره راغی 3 راغی نو دا ځای په 3 ولګوي او دا ځای په سره راغی adjoint of A. adjoint of A څه ته وایي دا A میټرکس کوم دی دا A میټرکس دی د دې لا ولټ نه دا به انټرچینج کوي دا 2 الته بوزي 6 په دل راولي د دې په سره شي -2 د دې په سره شي 6 پر راشي او دا سیکنډ لاین نه دی به ساين چینج کی دا 3 په سکه دی نیگیټیو دی دا پوزټیو شي او 5 په نیگیټیو شي دا نیگیټیو دا پوزټیو شو او 5 پوزټیو او د سره نیگیټیو شو دا د مسره د انورس راغی او که تاسو بیا نو بکوي مطلب دا ور ورته چې کوم بهر راغل دی دا هر ایلیمنټ سره ملټیپلای کوي مطلب دا انورس په دې سیمه سره شي 1/3 بشي او ملټیپلایډ بای څه بشي تک -2 بیا به دا 1/3 او n to څه بشي 3 بشي دا 1/3 او n to څه بشي -5 دا 1/3 او n to څه بشي 6 بشي مطلب دا بار 1/3 چې کوم دی دا به د هر ایلیمنټ سره ملټیپلایډ کوي نو درې زموږ د څه پاتې شو دا a انورس په خپل ځای راغی ٹھیک شو د دې کې دا پلس او ماینس په خپل ځای راغی دا 2 او 3 نه کټي نو 2 1 0 2 بشي دا بس راشي 2/3 راغی او دلته کې 3 سره کینسل کېدای شي نو څه پاتې شو جست 1 پاتې شو او دلته کې دا 5 او 3 نه کټي نو پلس او ماینس شو او 5/3 راغی دلته ٹھیک شو خدای دې سره راغی 3 1 0 3 او 3 2 6 نو 2 1 0 2 راغی دا زموږ سره راغی دا د میټرکس انورس معلوم شو صحیح شو. ها دې سکرین شاټ اصل غواړي جوړه کړئ کنه چې مخکې بل کوېسچن ته اوس په دې کې زموږ سره لاست یو کوېسچن دی او موږ له بیا سیملټینیس ایکویشن دوه راکړې دي او دا سیستم ته سال کا کوېسچن نمبر 5 چې کوم دی کوېسچن نمبر 5 هغه سره چې دا 2x دی پلس 5y دی از ایکوال ټو 9 بیا 5x دی ماینس 2y دی از ایکوال ټو 8 دا دوه ایکویشن دی 2x plus 5y is equal to 9 دی او 5x minus 2y is equal to 8 دی وای دا ته سال کا مطلب څه چې بده کې کوم دا x y سي مرشي دی ویری معلومه غواړي وجدا موږ سره کو دا هم عام الجبریک ایکسپریشن دي کنه دا ول موږ دې څه کو دینه موږ دا میټرکس غول هغه میټرکس جوړ کړي میټرکس باندې څنګه راشي ګوري یو میټرکس خو دې راشي موږ سره سکوير میټرکس کنه د میټرکس په اړه موږ جوړو چې دلته چې کوم دا ویریبل سي مرشي دی د دوه کو اپشن په ګولې کو د دې x سره غل 2 دا د 2 ورګو د دې y سره غل 5 دا 5 شو لاندې بیا د x سره بیا 5 ته د 5 شو د y سره غل -2 یو میټرکس بدل جوړ شي یو کې به دا ویریبل ولګوي x y تاسو مخکړي اوسه طریقه را او بل کې به سره شي د زیګو اخو چې کوم دا ریزلټ دا بل میټرکس شي 9 ناغل لیبل سره غل 8 ناغل بیا موږ څه کو دا د موږ سنمونو کې به آسان شي د ته موږ ځانه a وایو دا یو چې کوم دا ویریبل دی ته موږ ځانه x میټرکس وایو او زیګو رپورټ چې کوم میټرکس هغه ته موږ ځانه b وایو لکه ax = b ټیک دا بیا کوم دا فرق انډیویډوالي دی موږ د سیمه کې مطلب a سره برابر شو دا میټر شو کنه سره غي 2 دی 5 دی او 5 دی او -2 دی دغه رنګ دا x میټر سره غي نو په دې کې دا راو غري دا xy شو او b میټر سره برابر شو نو b کې دا غراغل لګره 9 او 8 ټیک شو دا هغه د سیمه موجوده ولګل
چې کله دا موږ ساکو ته اول سکو د دې موږ ځنه ډیټرمیننت معلومو ډیټرمیننت څه معلومو دا 2 ملټیپلای کوي پلس او ماینس ماینس شو 2 2 زر 4 بیا ماینس ولا کوي دا 2 ملټیپلای کوي 5 5 زر 25 نو تاسو سره ا ډیټرمیننت څه برابر راغی دا زموږ سره راغی دوه ماینس دي -4 او -25 په -29 براشي دا زموږ سره ډیټرمیننت راغی اوس ګور موږ دا معلومات تاسو مخکې ډیره لپاره یو دوه طریقې یو انورشن میتھډ او بل زموږ سره کریمر رول تاسو چې په کومه طریقې باندې کوئ انسر به سیم راځي یو شی باندې کوم تاسو اسانه موږ لرو د کریمر رول د موږ په هغه باندې کوو تاسو په هر یو کولای شئ ٹھیک شو د کریمر رول چې موږ د ایکس ویلیو معلومات د ایکس ویلیو موږ څنګه معلوموله چې موږ دا ا میټرکس کوم دی دغه بسوګو دغه په ایکس لپاره چینجز وکړو دلته وته کته د موږ ایکس وسولیو ٹھیک شو او بیا به ډیټرمینټ والو او دا به ډیوایډ کو په دغه ا ډیټرمینټ باندې دا مال د ایکس ویلیو راګي که زه د وای ویلیو معلومول غواړم د وای ویلیو به څنګه راوسی چې دغه ا میټرکس په والو په دغه د وای د لپاره چینجز وکړو بیا به ډیټرمینټ والو او بیا به ډیوایډ کو په سبانه په ا ډیټرمینټ باندې دغه د وای ویلیو راوځي اوس ګور د ایکس چینجینګ به څنګه د ډیټرمینټ دا نه کوي د ا کې ایکس کې په ا میټرکس کې د ایکس د لپاره چینجینګ موږ څنګه موږ مخکې چې کله چې موږ سوګو د ا میټرکس د علاوه نه کالم دا موږ ځان ریپلیس کو به دی بی باندې نو د ایکس وای لکه د ا میټرکس د سره غلې کالم کې 2 5 ته دا به نه وو دا به د بی د بی سره غلې 9 8 نو دا موږ ضروري کو 9 8 پورې کو او د ا دویم کالم سره 5 - 2 دا په خپل ځای باندې ا 5 - 2 په خپل ځای او دا به ورکو بچا باندې په ا ډیټرمینټ ا ډیټرمینټ تاسو په وخت لګا دا کې سره -29 دا -29 په خپل ځای ولګوي دا په خپل ځای راغی -29 اوس x د دې ډیټرمینټ معلوم کړئ دا بس ملټیپلای کړئ پس دا ملټیپلای کړئ نو پلس او ماینس ماینس شو او 9 2 زر 18 راغی بیا ماینس شو بیا 5 او 8 ملټیپلای کړئ دا 2 5 8 زر 40 شو او ډیوایډینګ به سره راغی -29 اوس دا x راغلی دا دوه 8 کوي دوه نیگیټیو دي نو 8 او 0 چې 8 راغی او 4 او 1 5 راغی دا -58 راغی او ډیوایډینګ بای -29 نو ماینس او ماینس پلس شو او 29 2 زر 58 راځي نو دا زموږ سره د x ویلیو راوته د x ویلیو سره وته 2 رالی دا سر شو او د y ویلیو معلومو نو د y د لپاره دغه طریقه ده موږ وایو د a میټرکس کې به چینجز کول غواړي د y لپاره څنګه بګو چې کله موږ د a میټرکس دا سیکنډ کالم موږ ریپلیس کو پچا باندې په دی بی باندې دا د y لپاره نو لاولنې کالم په خپل ځای باندې ورګل شي اثر غل 2 5 ته سره غل 2 5 د a د ویم کالم سره 5 - 2 خدا باندې لګو د b دا باندې کوي b کې سره غل 9 8 نو دا په 9 او 8 پورې غلی شي او ډیوایډینګ بای سو ا ډیټرمینټ او معلوم کړل سره غلې -29 دا به -29 پورې غلی شي و دا ډیټرمینټ معلوم کړئ دا وای په خپل ځای راغو شو دا 2 8 زر 16 بشي بیا ماینس شي دا 2 ملټیپلای کړئ 9 5 زر 45 شو او ډیوایډینګ بای سره غلې -29 د دې -45 به 16 درکو دا 15 شو 50 ته 9 براشي دا 3 پاتې شو 3 چې 1 راشي 2 براشي او 45 غټه نو ساين به داغه لګي ځکه ساين چې یو پلس یو ماینس موږ ماینس کوو ساين به دغه ډین سره کوو نو غټه 45 ته ځانه مخ سره غل ماینس راغله د ماینس ولګیدو او لاندې سره غل لاندې هم -29 نو بیا د مو سره ماینس او ماینس پلس شو کینسل شو او 29 129 د وای ویلیو د مو سره وته 1 نه وته دا د مو سره د ایکس ویلیو شو دا د وای ویلیو شو ها ورته اوس موږ دا ګور چې دا د مو سره ټیک ټیک غلط دي دا دواړه ویلیو تاسو حواله په دې ایکویشن کې ځان ریپلیس کړئ اسی پر فار ایگزامپل سو ختم شو موږ ځان ویریفای کوو دا ټیکی ګرن دا ایکویشن ځان ورکو هر چیز کوی مالا ونه ورکو اسره 2x + 5y = سره غل 9 نو 2 دا راغل کدی x په ځای کې موږ ځان سره کو دا ویلیو ورکو 2 راغل 5 دا راغل دې په ځای کې دا 1 ویلیو کو 9 جو هغه 2 د سره 4 راځي او 5 + 5 راځي او 9 جو 4 او 5 پلس کې دې هم 9 راځي د دې هم 9 راځي او پورم 9 دی دا سټیسفای کی ورته په 9 انسر موږ سره راځي شي نو دا ویلیو زموږه ټیک تر کا کوم سره ویریفای کوي چې دا سوال ما ټیک وکړل دا دواړه ویلیو بدل سره والی په دې دواړو ایکویشنو کې په هر ایکویشن کې تاسو ویلیو پلیس کړئ نو په داوري کې پلیس کوئ 9 بدل کړئ په دوی کې پلیس کړئ تاسو اډ درکړئ دا ویریفیکیشن کې ان کیس تاسو کوی تاسو دا شو ورکوي چې سوال ټیک ته غلط دی ٹھیک شو په دې سره زموږ سره دا لاولنې چپټر سره ورسېدو امید ده چې تاسو په دې باندې پوه شئ که تاسو په دې اوسنی کې یا دې مخکې په کوم ایکسرسایز کې تاسو څه پرابلم دي تاسو په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله زموږ کوشش تاسو ته ریپلای درکو ثانک یو